ودرېدی وو واخیستی بس وش راپورته که زنده باد یا بیداری نه پورته که هغه پورته که استاد نه ټول استاد دی ټول استاد راځي راپورته کوي نه وزن خطا نه خطا کی بسم الله الرحمن بسم الله يا واستخدم ان شاء الله نخطئ ما شاء الله رويق زنده باد رويق